د تخلیه شو سیمو څخه ستانه شوی خلک د څو ساعتونو لپاره په دې بس کې ناستو خلکو ته د دې اجازه ورکړل شوی و چې خپلو کورونو ته ستانه شي. دوی په جبر له دې ځای تېښتې ته اړ شوي وو. د با ارزښته توکو، اسنادو او حتی کورنیو ژویو د راغونډولو وروسته دوی یو ځل بیا له سیمې شړلو ته مجبوریږي. د پولیسو لخوا لګول شوي دا پټۍ تر شلو کیلومترو پورې غځېدلې. دا د فوکوشیما تر اتومي بټۍ پورې دومره نږدې رسیږي څومره چې د چا د ورتلو امکان شته. هر څوک چې د دې تر څنګ اوسیږي اړ شوي چې خپل ځای پرېږدي. د دې کرښې لس کیلومتره بهر حکومت ویلي خطر به تر دې هم زیاتي او خلکو ته یې خبرداری ورکړی چې له دې ځایه ځانونه لرې وباسي. خو ځایي اوسیدونکو ته د دې پرېکړې عملي کیدل نه منونکې او سخت بریښي. دا ممنوعه دیرش کیلومترۍ پټۍ مستقیما د مینا میسوما ښار تر منځ رسیږي. له حده ډېر رسېدلې. باغونه او جبري کډوال توپ دغو بې ځای شوو خلکو دپاره یو ازموینه ګرځېدلې. دوی په فوکوشیما اتومي بټۍ کې تر لومړۍ چاودنې وروسته داسې ژوند کوي. یوازې د شپې لخوا د دوی په شمیر کې د یو اویا زرو نه تر لسو زرو کمی راځي. نینو کاوا یاشیکی یو له هغو کسانو دی چې دلته پاتې دی. هغه اوس د میوو دوکان چلی. د هغه دوکان د فوکوشیما له دایشي اتومي تاسیساتو له ځای څخه 25 کیلومتره واټن لري. زه په کور کې شپږ کسان لرم. که زه لاړ شم بیکاره کیږم. زه دلته زیږیدلی او لوی شوی یم. ما هڅه کړې خپلو مشتریانو ته یو څه ښه بازار برابر کړم. زما جرلی دلته دی او دا زما د ټولو مشتریانو پورې تړل شوي دي. زه نه غواړم چې د فوکوشیما اتومي ستونزه موږ وځپي. زه غواړم په دې برلاسی شم. ما د خپلې کورنۍ سره مشوره کړې او غواړو همدلته پاتې شو. د دې سرک لږ آخر سر کې یو ران شوی فارم دی او د پوره ځنګلي بوټو او نورو خزلو ډک شوی. دغه فارم ته په وروستي ځل وروړل شوې تخته کې د مارچ 13 نیټه لیکل شوې. دا دوه ورځې وروسته له سونامي طوفان نیټه څرګندوي. د ښار په سالون کې چارواکي د خلکو د اوبو په اړتیا خبرې کوي او په اړوندې همکارۍ او مشوره غواړي. د مینامسوما ښاروال سکورای کاتسونوبو دا ستونزه هغه وخت په مارچ میاشت کې په نړیواله کچه خوره کړه چې کله یې په یوټیوب کې یوه ویډیو خپره کړې وه او د مرستې غوښتنه یې وکړه. هغه د خپلو هغو نیوکو له کبله چې ښار یې ټول وران شوی دی د جاپان د حکومت له سخت غبرګون سره مخامخ شو. 15 میاشتې وروسته مسؤولان هڅه کوي د فوکوشیما اتومي تاسیساتو بټۍ کنټرول کړي. خو د مینامسوما د اوسیدونکو ترمنځ په دې هکله لا هم ویره شته. موږ ته د معلوماتو د لاسته راوړلو لپاره د ډیرو هیوادوالو زنګونه راځي. زه هغوی ته ځواب نشم ورکولی. زه باید له حکومت نه پوښتنه وکړم. خو حکومت هر وخت وایي چې تر اوسه کومې پریکړې ته نه دي رسیدلي. د جاپان د حکومت ځواب هر وخت هم داوي چې نه، موږ یې نشو کولی. د ښار چارواکي هر ساعت د اتومي وړانګو وروستی حال ارزی او په نقشو کې یې څیړي او هغه ځای په نښه کوي چې د پاکولو پرمختګ پکې ترسره شوی. پخوا مو په دې هکله فکر نه و کړی چې د اتومي بټۍ ځای دې سرک ته دومره نږدې وي. زموږ حکومت هر وخت په دې ټینګار کړی و چې اتومي تاسیسات خوندي دي. خو اوس د دې وضعیت سره زموږ ښار هم وران شوی دی. موږ اوس پوهیږو چې اتومي بټۍ څومره خطرناک وي. وروستۍ څېړنې ښیي چې په مینامسوما کې د اتومي وړانګو اوسنۍ کچه د اوږدمهال لپاره روغتیایي ستونزې نه رامنځته کوي. خو په لسګونو زرو اوسیدونکو له دې ښار کډه کړې. ځینې خو داسې نه ښکاري چې بیرته ستانه شي. مینامسوما ښار اوس د تل دپاره خپله بڼه بدله کړې ده. سید سلیمان اشنا د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنګټن.